پنجاب نه لري غیرت چې کابل وران کړي، دومره نه لري جرأت چې کابل وران کړي. مونږ خپل د دغه خاورې دښمنان یو، لږ زما خبره واورې دښمنان یو. پنجاب نه لري غیرت چې کابل وران کړي، دومره نه لري جرأت چې کابل وران کړي. مونږ خپل د دغه خاورې دښمنان یو، لږ زما خبره واورې دښمنان یو. لیوانی یو خپل د ورور په وینو رنګ یو، لار د بار د لار سره په جنګ یو. او ډېر ساده یو چې پردونه مو ګیله ده، خپله خاوره مو په خپلو وینو سره ده. ډېر ساده یو چې پردونه مو ګیله ده، خپله خاوره مو په خپلو وینو سره ده. دا چې څه کیږي بې تعلیمه یو، انپړ یو، ځکه خپل د ځان په سرو وینو کاکړ یو. او په مونږ کې تل وي ورور وژنه عجیبه خلک یو، په مونږ کې تل وي ورور وژنه عجیبه خلک یو. مونږ د بل د پاره کور وران کو تابه خلک یو. او مونږ چې کوم کارونه کړي د په خپله کوو، مونږ لیواني یو د پنجاب نه ګیله سله کوو. او څوک چې زما له برکته مسلمان شو خدایه، هغه دښمن زما د لوی افغانستان شو خدایه. څوک چې زما له برکته مسلمان شو خدایه، هغه دښمن زما د لوی افغانستان شو خدایه. او دلته څوک نشته ما په خپله کړلې وران وطنه، او دسته قربان لسته نظر جانان جانان وطنه. او مونږ چې یو نشو تابه یو، در په دار به ګرځو، په فریادونو په سلګۍ خاورې په سار به ګرځو. دلته ګلخان د پنجابي د پاره ځان وژني، خپل تربور وژني، خپل ورور خپل بابا جان وژني. تش په خبرو په کنځلو وطن نه جوړیږي، په دې سندرو په غازلو وطن نه جوړیږي. وطن زلمی غواړي، اتفاق غواړي، غیرت غواړي، هر یوه پیغله مو سرتوره شوه عزت غواړي. د پردی جنگ دی رشه وروره ورورولي په کار ده، د خدای دپاره په دې خاوره خوشحالي په کار ده. هر یو هیواد د خپلې خاورې تراکي غواړي، یو پښتانه په خپله خاوره تباهي غواړي. هر یو انسان د ځان دپاره سهولت جوړوي، یو پښتانه ځان ته په خپله مصیبت جوړوي. د خدای نه ویارېږئ ولې مو کورونه وران کړل، چا مو جومات وران کړل، چا مو بازارونه وران کړل. ظالمه دغه بازارونو څه ګناه کړی و، ټوټې ټوټې مو کړل، روډونو څه ګناه کړی و. ای پښتانو بس ته وي نور ځانونه مه خرڅوئ، ای پښتانو بس ته وي نور ځانونه مه خرڅوئ. په اسلام آباد او په لاهور ځانونه مه خرڅوئ. د 70 کاله مو د بل په خوله جهاد کړی دی، دا مو په خپله د وطن سره خیانت کړی دی. ډېر په غلطو فیصلو یې غولولی یې مونږ، ډېر بېګناه یې سرو هورو کې سوځولی یې مونږ. او دا که غیرت وي دا غیرت در سره نه منمه، دا که جهاد وي دا جهاد در سره نه منمه، دا که غیرت وي دا غیرت در سره نه منمه، دا که جهاد وي دا جهاد در سره نه منمه. او ظالمه ولې د وړیکې ماشومان وویشتل، په کوم ګناه د دغه سره او سپین ګلان وویشتل. یم مسلمان کافر خو نه یم چې جهاد نه مانم، جهاد مانم خو په جهاد کې د فساد نه مانم. د مجاهد بې عزتي وکړه، جهاد دښمنه، د الله د دین د مسلمانو د عزت دښمنه. د مجاهد بې عزتي وکړه، جهاد دښمنه، د الله د دین د مسلمانو د عزت دښمنه. او څوک چې د دین په نامه ښکلي مسلمان قتلوي، خدایه تباه یې کړي چې څوک مې ماشومان قتلوي. ولې خپل ورور قتلوي؟ مونږ خو مسلمان ورونه یو، د یو ژبې د یوه دین د یوه ایمان ورونه یو، او ټول یو افغان ورونه یو، ټول مسلمان ورونه یو. تل د ښاد آباد اوسئ، ژوندي اوسئ. تشکر.